ملي هنداره فشاري پدیګ زمونږ رومانوي داستانونه پټ پدیګ نشه ښه باندې اته د ښه تا زموږ ډېر رومانوي دی کوم چې دا چې دا چې تا به موږ تاسو ته یو ګرانو کتونکو زما سره اوسئ زه به تاسو ته هر هفته یوه نوې کیسه اورم هم ستاسو په چینل.